د نیوز پری چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په موګړې چولاندو مهمو خبرونو ته چین له افغانستان سره د 1550 میلیون افغانیو په ارزښت د بیړنیو مرستو سند لاسلیک کړی. چین له افغانستان سره د خپلو بشردوستانه مرستو په دوام د 1550 میلیون افغانیو په ارزښت د بیړنیو مرستو سند لاسلیک کړی دی. دا سند په کابل کې د چین د سفیر وانګیو او د طبیعي پیښو ته د رسیدګۍ په چارو کې د دولت د وزیر غلام بهاودین جلانی ترمنځ لاسلیک شوی دی. وانګیو زیاته کړې چې هیواد یې له افغانستان خپلو بشردوستانه مرستو ته دوام ورکوي او تل به د دغه هیواد ترڅنګ ولاړ وي. نوموړي د غرض ویلي چې چین به په نږدې راتلونکي کې 4,000 ډوزه او ضد واکسین هم افغانستان ته راولېږي. سلې وایي ملګري ملتونه د پاکستان او طالبانو پر ګډ بشري جنایت سترګې نه پټوي. د ولسمشر لومړي مرستیال ویلي چې ملګري ملتونه د پاکستان او طالبانو په لاس د امونیم نایترایت او نورو چاودیدونکو توکو په پایله کې پر بشري ضد جنایتونو سترګې نه پټوي. امرالله صالح په تازه ټویټ پیغامونو کې ویلي چې طالبانو د پاکستان لخوا د ورکړل شوي امونیم نایترایت او نورو چاودیدونکو توکو څخه په ګټه اخیستنې سره په پراخه کچه د سړک غاړې او نورو ماینونو کارولو ته د نظامي او ملکي هدف ترمنځ له توپیر پرته مخه کړې ده. هغه زیاته کړې چې طالبان هغه امونیم نایترایت کاروي چې یوازې په نظامي کچه استعمالیږي. صالح ټینګار کړی دی چې د دې وژونکي وسلو په پایله کې رامنځته کیدونکي ملکي تلفات بشري ضد جنایت دی. نوموړي پر ملګرو ملتونو غږ کړی دی چې په دې اړه د خپل غږ اوچت کړي. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی محمد صادق خان د ولوړپوړي پلاوي په مشرۍ نن کابل ته راغلی دی. ویل کېږي چې نوموړی به د سولې مذاکراتو او امنیاتو او دوه اړخیزو مسایلو په اړه له افغان چارواکو سره لیده کاته ولري. او کورنیو چارو وزارت وایي د روژې 12 ورځو کې 650 ملکیانو او نظامیانو ته مرګ ژوبله اوښتې. افغان حکومت وایي وسلوالو طالبانو د روژې له پیل سره هممهاله تاوتریخوالی ډېر کړی دی. د کورنیو چارو وزارت د ویان مرستیال په یوه خبري کنفرانس کې د خبرو پر مهال ویلي چې د روژې په دې 12 ورځو کې نه یوازې دا چې تاوتریخوالی کم شوی نه دی بلکې ډېر شوی دی. حمید روشن وایي چې په دې 12 ورځو کې تر 150 نظامي او ملکي وګړي وژل شوي او تر 500 ډېر ټاپیان دي. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چارې.